حماد افغان صاحب په خوست ولایت کې ضربتي عسکر چې د امریکایانو ځانګړي ملیشي هم دي، په دې ولایت کې تر دې وړاندې هم د سیمې علمي مسلکي او ټولنې بارسوخه خلک ترور کړي دي. دا عملیات داسې مهال پیل شوي چې څو ورځې وړاندې هم د خوست په یوې بلې ولسوالۍ کې هم داسې جنایات ترسره کړي دي. سپیرې ولسوالۍ کې هم عملیات کړي وو. تاسو څه نظر لرئ په دې کې؟ له پوښتنې منړۍ مننه. د خوست ولایت د صبرې ولسوالۍ ځینو اړوندو سیمو کې ضربتي عسکر چې د کمپاین په نوم باندې ملیشه یادیږي، په څو ورځو راهیسې هلته عملیات پیل کړي دي، او د سیمو د ځینو دقیقو معلوماتو له مخې په دې عملیاتو کې امریکایان هم ورسره مل دي، چې تر اوسه یې د ښځو او ماشومانو په ګډون باندې 12 تنه ملکیان شهیدان کړي دي. او دا عملیات چې د صبرې ولسوالۍ د بازار، مکتب بازار او باخیل رحیم کلي او زنبر سیمو کې شوي دي. د قاري محمدي خان په نوم باندې د جومات ملا امام د اووه تنه مقتدیانو سره یو ځای په جومات کې شهید کړ، او له هغې وروسته یې د ډاکټر داود په نامه باندې د سیمې یو اوسیدونکي په کور باندې د هاوان مرمۍ وویشتلې، چې په نتیجه کې د هغه کور ونړېد او د کورنۍ اووه تنه غړي یې شهیدان شوي دي، چې لا هم جسدونه یې د خاورو لاندې دي، ځکه چې عسکر لا هم په سیمه کې موجود دي او څوک نه پرېږدي چې سیمې ته داخل شي، او ظلمونه او وحشتونه یې راخیستي دي. او لکه څرنګه تاسو چې وویل چې دا وحش ضربتي عسکر د امریکایانو لخوا روزل شوي دي، دوی دا خو د امریکایانو خاص استخباراتو لخوا روزل کېږي، او رهبري او ټول روزنه د هغوی په لاس کې ده، او د اشغال له پیله دوی ظلمونه او وحشتونه کوي. د صفر یک او د صفر دو کې تو نه هم دا ډېر ظلمونه کوي. دا د پکتیکا او پکتیا او خوست ولایت کې فعالیت کوي، او د دغې وحشتونو او ظلمونو یوازینی له هدف او مقصد هغه د سولې خبرې سبوتاش کول دي، او په مخه کې خنډونه او ځنډونه رامنځته کول دي، او غواړي دغه خلک په دغه سیمه باندې خپل حاکمیت او تسلط لا هم برقرار وساتي. نو دغه ظلمونه صرف د یوازې د دغې لپاره کوي.